شكر الحمد لله ده الله لاك لاك شكر دي تحريك انصاف گورنمنٹ کی زمون دي هلكي چکم منتخب ممبران او شان تر کے مدلی او دا اغيو کوشش ورو کرو د گیس ته پارا گیس باندې چونګه چټم نه پارا پنوي کنیکشن پابندی وا چې کلا پابندی چې شو نو اغي د دې فر فند جمع کړو بیا محکمه چې کم دنو اغي فند مو سره جمع شو او خوشاله خبر او دا اغي باګه په صوابه کې ډېر غټ غټ کم دي اغي ساين بورډون لګي دي چې موږ محکمه نه کېږو کټو اوس په گیس باندې کار شروع شي نو دې لائننګ چې کم دي مین لائن پېپ چو اگر زموږ طریق انصاف د ورکرانو په نگرانې کې د دین مخ یو کال مخ خور شو او دا پېپونه چې کوم اوس رالو نو دا پېپونه بیا موږ په نوي کلی کې باګادونګې پټا کړو دا په نوي کلی کې موږ د طریق انصاف د کارکونانو په نگرانې کې دا پېپونه الته خښ شوې دي دا لائننګ شوې لاله کې پتولاندې کې شوې دي اونجو کې دا یو ټیکداري اگر سره بلا کارونه ني اگر یو ځبل دې کارونه کوي په ټیم نو داګې ته اوس دا دې هغه په پونو ورزول ان شاء الله دا کم کار چې په تلاندې کې شو کم چې په نوي کې کې زموږ په نگرانې کې شو دا ټیم زموږ حکومت په صوبه کې نو اوس به هغه کار چې کم نه ان شاء الله په داګې کې شروع کیږي او دا د داګې د پاره ډیره د یو د فخر خبر دا د ډیره پاره ډیره منډه تړلې والی چې دي دې مهنت شوې ډیره ګټ پیسې دې پاره جمع شوې دي دا دومره معمولی پروجیکټ نو ان شاء الله اوس به داګې ته به ګیس را دي چې کم زموږ دلته کې دغه دي دا په پونو خخي کې دا قصور په اړه رالو او بیا په میټرو داخلي کې غیر سبقي کې بسم الله الرحمن الرحیم زړه ډاګه یون کونسل ما خدا اکبر مينوم دې چې دا په کونه میولې دل نو ما زه ډیر زیات خوشاله شوم ما وی چې راشه یو لند میسج دې خلکو لورکا چې دا د شارام او د محمد علي خان ډیر زیاته مطالبه وا د ډاګه خلکو سره وعده کړی و په دې وعده باندې ان شاء الله موږ خلکو ووټ راکړو او اوس چې دا وعده موږ پوره کړو د ډاګه خلکو لپاره کار دي چې دې خپل وعده پوره کړي والسلام